پروګرام په کې زما د ستار معراج مې د دبلې د پاره بوتل نو هغه یاره چې هغې هلکانو ځان سنبال کړو نو سواتیان یاره هغه یو خپل ویښتو د دابې کې ځان ته واچو د زنانه پاټ ته نو ما داسې راجوخ کړم ډېر مزېدار شو یاره وي مه کوه ما ته نه ګوره بد به نه ګڼې یاره دا خو مونږ پسې تاله اچولي دي چې که نه ګپ شپ په لګو وی نه ماما مې ولې بې طبیعت وی یاره موږ له هغه پرنسپل صاحب ته پروګرامونه ورکړي درې یو د ستاره یو د ډرامې یو د میرا اوس نو هغه طلاق وی کراچۍ طلاق مې یاره که د میرا اوس پروګرام مې دله وکړې یارانه به راسره کوي بلکل یاره مې زه بس و چې زه د ستار پروګرام وکړو نو ته ووایه چې لکه اوس هغه ستار والا راځي تاسو ته د خندا پاټ کوي نو بس رالم هغې کې مې پاټ وکړو پرنسپل صاحب د سټیج خواله راغی ما له څه شکرانه راکړه ډېر تاړي شو او ورپسې مې غزل وویل زه چې راکوز شوم یې راشه نو زه کېناستم ورسره ته د کوم ځای نه زه د صحابای ځای یاره مې سره بارکي کړه مې کوم څه مالیشیا پوچ کې که نه زه ډیجي صاحب یم دا یو ډیجي صاحب دی دا یو کارنیل دی فرید الله صاحب نوم هغې راته وښودو فرید الله د دې چار سادې اوس مړ شوی دی خدای پاک دې وبخښي یاره نو مې زه ښه در مې جي مونږ خو پاخه نوکري نه کوو داسې عرضي غوندې کې عرضي پوخ نوم بدلو لیکم ډبل تنخوا به ډبل تنخوا پیزې مې د رباب ته پاره بوته بام خېلو کې مې ورته ونی مې ستا د ټسه مې نوکري بس کړې ده نو هغه یاره چې موږ یې بوتلو نو ما به یاره ستار وغږو او پیزي به رباب غږو او ابګل په دبله دا رومانې راغه ستار چې غږ دوی واړه نو خو چې هره شپه به پروګرام نو پیزي به پکې دي سبخان بدله راواغسته ځوانه څنګه یې راغلی تر دې ځای هغه خو به هغه یاره شپه اورېده نو کارنیل صاحب وایي وای ماما یاره ته ځان له یو بل سړی نه پرتې کړې چې دمه دله درکوي مې ستاسو د دمې سړی را سره شته خو په ټپ وړون د پیدایشي وی مینګ هغه کوم مورچو ته لېږو نو اکز مې لا باټو غوښته نو بس هغه یوې د نه به ماما یې د ډاکټرۍ یو پاټه خلو که نه چې ډېر روغ د نظر یې لګي نو مې زه اوس په لاره اپیس ته وامه اجمل صاحب چکن به کوو که نه ناست و ته وایي چې نظر یې لګي نو زه اپیس ته وایم چې زه درته وایم دا څو ګوتې نو ته وایې چې یو لرې فاصله کې کېنولی که بیا به درته وایم چې دا څو ګوتې دي نو وایې دوه نو مې چې په درېم ځل درې اوازه به نو مې ده به درته وایم چې دا څو ګوتې دي نو دا درې هغه یې خوار مې چې افسران پاتې شوي ماما ته ته ټسټ یې واغست مې اوس ته زه اخلم نو اپیس سر وغورځو هغه پوهېږي چې اوس خو رښتیا ولګوم دا څو ګوتې دي بابا دا چې موږ په لاره صلاح کړې وه سبزلي وې راته چې دکه شان وې زه پوه یم یاره خو ما موږ د برتي کوو خو یې دروغ مه وایئ نو پیټې کړو چې پیټې کړو نو دا سپینې کپړې د پلک پروف جاکټ یا د سواتای ډکې ټوپای سرې پټې به واچولې سپلای به هغه اسپایانو هغه چې به راکړي نو په اسپایانو به خرڅې کړي موږ څه کولې هغه سپلای خو لکه لینډن سپین بوټانه سپینې جرابې قسم د چاپیز به ځان سنبال که کتاب وایي چې دی دغه دی ړوند دی د ګوتې نه به مې نیسلی او ما بلتي کړی مې چې ډیپټي وم نو یاره چې چاته کانوایي بدله ماما نن به فلاني ځای آرمي والا ویلي چې راځو به راځئ به نو بس ما ورته ویل چې کله وایي نو دغه موږ سره غوله نږدې و هغه ډانکې څه دي هغې باندې به خبر وشوې هغې ته وایي چې ځان سیټ کړي هغې ځو به آرمي ته لکه کولو پزرچن ورته وایي بلوچستان کې نو اوس ما چې کپړې ایستې نو پیزي زما پرتوګي خو هغه د دومره او زه خو یاره لوی بس زما اوبه وڅښلې زه رالم ما خپل هغه بکس کې هغه خپلې کپړې کېښودې دې کې هر جیپ راغی غرغرون کوي دی کپړې واچولې ده شو زما پرتوګ واچو نو بډې ته دا ځکه مې ورستا مخکې مې ورته ویلي دی یو خاکه او که دا خاکه ده نو یاره زه اوس چې د پرتوګ واچوم هغه دې ځای له راشي د خولو وکړم ما لا وینځلې لرې که نه دا ښځې وایي همې غولې لنډ شي نو کته یې چې تړم نو پرده نه راځي دې اوس جیب ته ختلې غرغه کېږي وابګل راپسې راغی راځه که نه لالا پسې که مې زه یاره ورته وایي چې د هغه تبه ده وی ولې لالا یاره دا پرتوګ مې غوله وینځلی نه دی لنډ شوی دی نو پرېږدی دې راکوز شوي ستا به دا پرتوګي مې دا پرتوګ وباسه د دله جیب یم که زه دا نوکري کوم چې ته خپله زما پرتوګ نه پېژنې ښه چې کانوایي به تله نو مخکې به جیپ ورپسې به زمونږ هغه خړ ټرک و په کې هغه مشین ګاچ پېټ کړی و که نه خطرناک علاقه نو په موږ چېرې ډز نه و شوی
خو چې لکه د وارلس باندې به خبر شو نو کاندید صاحب وایي لږ خطره ده ان لکوش شکول و پزل شنمه و نورو لایه دا توپ سکلیو انا یار هغه ممین کوشونو پس به د ګټ شاته شي سبزلی بچی دی په کوسو کې وګورئ هلکه مې باندې چا ډاز نه ده اته چې د ما بچی دغه کې سره تیرې بیا راته کول Eso,